پر دې ورونه پاشي. داسې دردونه دي او د بلې خوا امت داسې بیله دي. معلومیږي داسې لکه چې دوی په دا درد نه دردېږي او دا درد دوی د ځان نه بولي. دا درد دوی بې خوبه کوي نه. دا د په خوراک کې فرق نه راولي، په خوب کې فرق نه راولي، په آرام کې فرق نه راولي، په عیش و نوش کې فرق نه راولي. نه بدخوابه کوي، نه بېنشې کوي، خاطر یې نه مانده کېږي، حالات یې نه بدلیږي. سړی وبېرېږي. ای مؤمنانو، قسم دی رسول صلی الله علیه وسلم خو داسې وایي چې دا یو وجود دی. په وجود کې چې هر ځای درد کوي ټول وجود اخته وي. په پښه باندې ځوز واغځی ننوتلی سړی خوب نسي ځینې کولی. غاښ درد کوي، دا هډوکی دی. د دې د ژبې سره څه تعلق، د دې د زړه سره څه تعلق، د مغزو سره څه تعلق. سترګې بې خوابه، مغزه آرام نه اخلي، زړه اطمینان نه قبلوي. پر غاښ باندې درد دی. ولې خدا په ګرد د وجود کې چې کوم کرنټ روان دی دا ګرد یو رقم دی، لیکن بل طرف ته که سړی وګوري کله کله دا بعضې مجاهدین حضرات به مو لیدلي چې د خدای په لار کې لاسونه و پښې ورکړي. دغه پښه چې پرې سوي یو مصنوعي پلاستیکي پښه یې بیا لګولي. دغه که د ده تبی، دا که دی تور ژړی او که دا دی شوګري که هره مریضي د ده سره ورسره وي. دې پښې ته دا مریضي نه ورځي. دا د ده د تبې په شپه او په ورځ دا د ده تبه هغه پښه هغه داسې ارام وي، لیکن دغسې خدای په تګ کې په دې سره کومک اخلي. سهاره یې ده البته تګ پر کوي، دغسې په وزن او په شکل کې ښه ښکاره کېږي، لیکن در حقیقت چې په دا نور وجود کې د وجود د تړلو دپاره چې کوم سپنسۍ تاو سوی دی، کوم تناو تللی دی، کوم علاقه ده هلته، دغه علاقه د دې سره نشته د دې پلاستیکي پښې سره. دا د هغه وجود د موادو سره ده. ځکه هلته غوښه ده، هلته هډوکي دي، هلته پلي دي، هلته برېښتان دي، هلته وینه ده. دا پلاستیک دی، دا نه غوښه ده، نه هډوکي دي، نه وینه ده، نه پلا ده، نه برېښته دي. دا هېڅ شی نه دی، د هغه سره تعلق نه لري. سړی وبېرېږي چې داسې خو به نه یې سوي چې زموږ کم مسلمانان د دغه مظلومانو په دې بې مثله دردو باندې نه دردېږي. دا خو به داسې نه یې سوي چې الله جل جلاله د دغه وجود د هغه اصلي حصې څخه دا محرومه کړي. دغسې په مصنوعي نامه باندې ګزاره کوو چې ما مسلمان هستم، لیکن در حقیقت شی نه وي. او ډېر خو بیا د سړي زړه درد په دې باندې وکړي چې دا خو د یهودو ظلم دی. یهود زموږ ازلي ابدي دشمنان، دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دشمنان، دا خو د قرآن دشمنان، دا د جبریل امین دشمنان. یهود په مدینه کې د دواړو جهانونو سردار صلی الله علیه وسلم ته وایي چې کله دوی په مدینه کې اوسېدل، وایي تا ته وحي څوک راوړي؟ ستا د وحي فرشته څوک ده؟ د وحي ملک څوک دی؟ حضرت رسول صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې حضرت جبرائیل ما ته وحي راوړي. دوی وایي چې جبرائیل خو زموږ قوم ته عذابونه راکړي دي، بني اسرائیلو ته عذابونه ورکړي دي. جبرائیل زموږ دشمن دی، نعوذ بالله. قرآن اعلان کوي چې څوک چې جبرائیل دشمن د ځان ګڼي، الله د هغو دشمن دی. دا خو د جبرائیل هم دشمنان دي. دا خو په واضح باندې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي چې تا ته چې څوک وحي راوړي، تا ته چې الهي خبرې څوک راوړي، تا ته چې آسماني خبرې څوک راوړي، هغه زموږ دشمن دی. قرآن د ده دشمن دی. دی د قرآن سره مخالفت لري. دی ته چې په تورات کې د رسول صلی الله علیه وسلم د حلیې شریفې کوم معلومات ورکول سوي وه چې داسې تورې غټې سترګې وي، داسې تور وریښته وي، پراخه سینه وي، ډک اندامونه وي، داسې قد وي، لیکن دوی به بیا چې کله د یهودو عام خلک د یهودو ملایانو ته ورتلل چې هغه سړی خو مدینې ته راغلی دی چې د چا په باره کې داسې موږ ته معلومات راکړي وه، د چا دا قیافه و حلیه و شکل شریف تاسې موږ ته داسې ذکر کړی و. دوی بیا هغه دم باندې بیا هغه علامات واړول، بیا یې بدل کړه. ول موږ داسې نه دي ویلي چې تور برېښته وي، موږ ویل چې سره برېښته وي، موږ داسې نه دي ویلي چې د مخ مبارک برېښته به یې ګڼ وي، موږ ویل چې لږ لږ به یې د مخ پر 3 حصې به تقسیم وي، موږ داسې نه دي ویلي
چې د سترګو رنګ به تور وي موږ داسې درته ویلي وه چې د سترګو رنګ به شین وي نعوذ بالله موږ داسې نه دي ویلي چې د پوستکي شریف رنګ به سپین وي موږ ویل چې سور به وي نعوذ بالله د رسول صلی الله علیه وسلم هغه شکل شریف چې تورات دی ته ورښوی لکه چې موږ ته د امام مهدي دپاره بعضې روایات پراته دي چې امام مهدي علیه رضوان چې راځي دا به یې داسې به یې داسې به یې دا چې زموږ علما یې بیانوي د رسول صلی الله علیه وسلم دپاره عیني خبرې دوی ته سوي وي لیکن دوی دا یې بدلولې دا د خدای پر دین باندې شخوند وي دا یې پر له اړولې ور اړولې پر دې باندې سیخ نه ورتلل سمې خبرې نه کولې خو زموږ دشمنان دي ما ویل چې د هغو څه زموږ ګیله نشته د دشمنه به سړی څه ګیله کوي دا خو یوازې زما او ستا دشمن نه دی دا دې د کلمې دشمن دی دا دې د نبي دشمن دی دا دې د کعبې دشمن دی دا دې د حرم دشمن نعره تکبیر نعره تکبیر زور آواز مجمع ویدا ده نعره تکبیر ختم نبوت ختم نبوت علماء دیوبند علماء دیوبند لیکن د بل طرف څخه چې سړی د مسلمانانو دا پیغمۍ ته سړی وګوري او د مسلمانانو دا بې پروایي ته سړی وګوري او د مسلمانانو د حکمرانانو د مشرانو د بادشاهانو د بې غیرتۍ ته سړی وګوري د دې د بزدلۍ ته سړی وګوري او دا د یهودو ناظرۍ ته سړی وګوري چې دا د یهودو نصاراو ناظران یې د ځانو څخه جوړ کړي دي دې ته چې سړی وګوري په خدای قسم چې د یهودو پر ظلم دا شی به سړی ډېر ځوروي عجیب خبره او موږ د تاریخ په داسې مکرو په داسې سپېرو څاپېړو دا وسوال کېږو من حیث الامت قسم دې د سړي مغزه جوش کوي تصور سړی نشي کولی چې کله کله سړی ناست یوازې او د دې فکر سړی وکړي چې موږ خو یو امت یو موږ خو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم امت یو موږ خو د جهاد امت یو موږ خو د بدر امت یو موږ خو د احد امت یو موږ خو د خندق امت یو موږ خو د فتح مکې امت یو موږ خو د تبوک امت یو دا خو د هغې غزواتو د غازي نبي امت دی دا خو د یو مجاهد نبي امت دی دا د یو شهید نبي امت دی دا امت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کله داسې بې غیرته پرېښی و لکه چې موږ وس یو دا یې کله داسې بې جهاده پرېښی و لکه چې وس موږ کله یو او دا یې کله دا رقم ډوډۍ خور پرېښی و لکه چې موږ وس کله یو دا یې داسې بې حسه لکه د کساب غواوې چې یوه لالۍ بله شخوند ورته وایي زموږ اسلامي حکمرانان دغه دي زموږ د اسلامي نړۍ مشران دغه دي زموږ اسلامي امت پر دغه حال باندې ولاړ دی او بیا خاص کار دغه دا عربانو ته چې سړی وګوري دا چې 18 ملکه خالي یو قوم عرب دی دا بیا بیخي هېڅ کوي نه خوري سړی بیا دې ته تعجب یوسي چې و خدایه دا بیا څه پسې وي دي دا خو د صحابهو نسل دی دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم قوم دی دا ولې داسې بې غیرته سوله دا خو د غزا قوم دی پر دې مځکه خو د صحابهو وینې توی سوي دي پر دې مځکه قرآن نازل سوی دی پر دې مځکه خو باندې رحمت للعالمین صلی الله علیه وسلم دنیا ته راغلی دی پر دې خو هغه پیدا سوی دی دا قوم څنګه بې غیرته سو دا څنګه د غفلت په خوب باندې بیده سو دا بس دې قوم دغه یو صلاح الدین درلودی چې دا بیت المقدس د یهودو آزاد کړي د نصاراو څخه دې قوم یو حضرت عمر درلودی چې دا یهود یې د مدینې څخه وشړل دا یې د خیبره وشړل دا یې بې کوره در په در کړل دا چې څوک زما خدای او رسول قرآن نه مني دا یې لرې کړل چې ته به دلته ګزاره نه کوې دا جراثیم موږ دلته نه پرېږدو دا قوم دغه یو عمر رضی الله تعالی عنه درلودی دې دغه یو صلاح الدین درلودی دا اوس بل رجل نه لري بل نر نه لري بل څوک نشته معلومیږي دا چې یوې خواته زموږ وجدان موږ ملامتوي بلې خواته زموږ دین موږ ته داسې عجیب سړی دا تصویر تصور چې سړی وکړي دا تصویر بل طرف ته ځي چې خدای په موږ باندې څه کړي دي ما مخکې چې حدیث درته ویلي رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې دا وجود خو د هغه حیثیت په درد دردېږي دا موږ ولې نه په دردېږو د اسلامي نړۍ حکمرانان ولې نه دردېږي دا مشران ولې نه دردېږي دا چې د چا په لاس کې څه دي دا چې د چا په وس کې څه دي دا چې د چا په
په ژبه کې څه دي دا ولې نه دردېږي دا په دې ولې نه شورېږي عجیب خبره ده ما درته ویله چې د یهودو څه سړی خړ سي موږ دلته ځینې خړ سو که مو پېژنیم نه په خدای قسم په حیثیت مسلمان په حیثیت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د امتې سړی خپله خړېږي د یهودو څخه د نصاراو څخه او تاریخ به څه وایي آینده به بیا څه وایي بیا چې تاریخ کله خپلې ورکې اړوي صفحې اړوي دغه زموږ دور به په چش باندې نوشتی دا به چی شي چې دا څوک وه چې دا یو موټی یهود چې دلته پراته دي پر فلسطین باندې دا 80 یا 90 لکه یو کرور ته د دغې تعداد نه رسیږي لیکن بل طرف ته زموږ د اسلامي نړۍ چې څونه فوج دی په دې 958 اسلامي نړۍ کې زه د امت په سطحه خبره کوم یو خاص ملک او حکومت ته خبره نه کوم د امت په سطحه دا وایو موږ خو یو ژبه یو قوم یو دا زموږ عقیده دا خو پر جغرافیه باندې نه ده ویشل سوې زموږ عقیده په جغرافیه کې حصه نه لري چې دا افغانستان دا پاکستان دا عربستان دا عراق دا فلان ایمان خو د دې شانو پورې تړلی نه دی خو په لحاظه سړی چې یوازې دغسې زه وشرمېږم چې دا یهود به په موږ ګردو باندې داسې ګمان کوي چې ګرده داسې بې غیرته دي داسې خېږي په دې مظلومانو کې ما درته وویله چې دا درونو نوکې یهود 80 یا 90 لکه لوی کوچنی نر ښځه سپین ږیری ځوان د دې ګردو تعداد 90 یا 80 لکه دی زموږ د اسلامي نړۍ د دې 50 ملکونو یا 50 دا چې په کورای ارض کې مسلمانان حکومتونه لري د اسلام په نوم باندې د دې د فوجونو تعداد 1 کروڑ ته رسیږي زموږ فوج د دې تر عام نفوس مردم شماري زیات دی د امت فوج بیا ولې موږ داسې ورته ګورو بیا ولې دی داسې دی او هغه مظلومان چې هلته په شهادت باندې رسیږي هغه مظلومې خوندې هغه چې د یهودو په لاس کې او دا چې مطبوعات پر دې باندې خبرې کوي سړی بل رقم سي چې دا څه ده څو ورځې مخکې او تا 10 ورځې مخکې د BBC رادیو پر دې باندې خبره کوله چې کوم بندیان چې په کلو کې دی ورننوځي وحشت دی خو چې دا مطبوعات داسې بیا ماوري ویني به دا الجزیره بیا لږ نوکې یو لږ نوکې د مسلمانۍ کردار ادا کوي دا شیان ښه انعکاسوي دا چې ته ورته وګورې دا پر کلو باندې ورسي لوی کوچنی و نر و ښځه دا مسلمانان دا تړلي څو شپې وږي تږي او بیا یو بله لویه بېدردي دا سوې ده چې د نرو د ښځو سه لباسونه ختلي او بیا یو ځای سره کښېني تاسې تصور وکړئ چې ته او ستا خور وي زه یم زما مور وي او لباس مو نه وي او د یهودو په لاس کې یو او د دوی په شکنجو کې یو او په 3 او 5 ورځې خوراک نه وي څښاک نه وي او بیا د اقصا امسایهګانې خوندې عربانې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم قومانې هغه نصاراو ته فریاد کوي سور صلیب والا BBC والا رادیوګانو والا د دې اواز پورته کوي چې دوی وایي چې زموږ سره په بار باندې پر موږ جنسي تجاوز سوی دی په شپه او په ورځ کې دا د عربو مشران د غفلت په خوب باندې بیدلي د اسلامي نړۍ حکمرانان د غفلت په خوب باندې بیدلي د قیامت په ورځ باندې دا پوښتنه نه کېږي په امت کې به هم کېږي او دا پوښتنه به د اسلامي نړۍ د حکمرانانو سم کېږي هغه ماشومان چې 15 ورځې تندې بیا باد کې شهیدان کړي د اوبو غړپ نه لري په غزه کې اوبه نه ورسېږي لیکن دا بل طرف ته پر 3 کیلومتره باندې په مصر کې دریایي نیل تېر سوی دی رود نیل تېر سوی دی دا امت دا اوس څه په سوی دی چې هلته ماشومان د تندې چولاوه کېږي او دلته رود نیل د امت سره موجود دی دلته د غزې په الشفا اسپتال روغتون کې 28 یا 25 ماشومان په څښي کې چې بې وخته زېږېدلي دي دا ماشومان د دې جنریټر برق خلاصو بجلی قطع سو تیل نسته او بیا دنیا باندې نارې وایي ډاکټران چې دا ماشومان شهیدانېږي دلته شی نسته لیکن اخري فیصله بیا دا راوځي چې دا د مصر ته نقل کړي دا دلته تیل نه ورکول کېږي او هلته د سعودي سره د کویت سره د اماراتو سره د دوبۍ سره د تیلو چینې موجودې دي دا تاریخ موږ ته په کومه سترګه باندې ګوري چې دلته د امت سره د تیلو ساحان موجود دي دلته چینې موجودې دي دلته امریکایان زموږ د عربانو پر تیلو باندې پر موږ پر امت باندې رامست وله هلته د غزې د الشفا اسپتال د روغتون
ماشومان چې په څښو کې پراته دي د هغو دپاره تیل نه پیدا کېږي د جنریټر الله دې ته چې اوس سړی سوچ وکړي او د بله پلا بیا زموږ د اسلامي نړۍ حکمرانان هغه خلک چې د دې سیاستونه دلته پیاده کوي په اسلامي نړۍ باندې بیا د دیموکراسۍ په نوم باندې بیا د یهودو د مزدورۍ په نوم باندې بیا موږ ته لا دام وایي چې د ملا انسانیت نه زده د ملا په حکومت کې د طالب په حکومت کې د امارت په حکومت کې د ښځو حقوق نشته د بشر حقوق نشته دا دیشه بشریت لري دا یهود نصارا الله جل جلاله که د یو طرف دوی پر موږ باندې مسلط کړي دي او دوی دا لوی لوی ظلمونه کوي لیکن د بل طرف پس بیا یو شی ستا چې په دا عین حال کې زموږ د اسلامي نړۍ حکمرانان دي د هغه د غفلت د بېغیرتۍ په خوب بیده واوسي الله دې د مرګ په خوب باندې بیده کړي تاسو ووایئ چې امین الله دې د مرګ په خوب باندې بیده کړي کله به دوی ویښېږي کله به د اقصا د مسکت فریاد اورېده کېږي چې دا د الجزیرې راپور هم دی دا د بي بي سي راپور هم دی چې د اقصا په مسجد کې د یهودو نجونو د سرودو د موسیقۍ مجلس جوړ کړی و او دا تېره د خدای تعالی د میاشت په 28 باندې په دې شپه باندې دلته رحمت للعالمین صلی الله علیه وسلم امام دی په دې مسجد کې تمام انبیا حضرت جبرائیل ورته راجمع کوي هغه یې مقتدیان دي دلته ستا نبي امامت کړی دی دلته تمامو انبیاو په ده پسې لمونځ کړی دی په هغه مسجد کې نن د یهودو نجونې سروزونه وایي دلته رقصونه کوي ګډا کوي دلته د سروزو د شرابو مجلس کوي په لویو لویو کیسونو دلته د دې سره د تبرک لپاره د دې په عقیده کې زناګانې کېږي د دې اقصا مسجد فریاد څوک نه اوري په اسلامي نړۍ کې د دې غوږونو کې څه شی دوی سوي دي الله دې د قیامت په ورځ د دوی په غوږونو کې دا لوی سر پورته کړي د اقصا دا قدس ژاړي دا ماشومان دا ظلمونه او دا بېحسي چې سړی ورته وګوري عجیب خبرې دي آیا بلې ورځې یو تصویر نشر کړی و او دا د همغږۍ خبرې او دا د خیرخواهۍ خبرې زموږ دپاره د امت دپاره پورته کوي بیا څوک د نصرانیت یوه اداره ده دا سور صلیب الله غږ مو دوی پورته کوي په امت کې څوک نشته په اسلام کې څوک نشته چې زموږ فریاد پورته کړي په حیثیت مسلمان لیکن نصرانی اوس زموږ فریاد پورته کوي نصرانیان زموږ په غمخواره دي اوس موږ د بایډن موږ د یهودیت او د نصرانیت ورحم وشفقت ته دا د امت بچي پراته دي نور بل څوک فریاد ورسې نشته هغه بیا وایي چې دا په ډېر بد حالت کې دي په یوه خیمه کې 2 ماشومې نجونې یوه د 6 کالو معلومېږي